دې پسې به زه بلنه ورکوم تر کله مې یو ډېر ښه شاسوه زموږ یو ډېر ښه ملګری مراد یوسفزی صاحب ته چې راشي زموږ او مینهوالو ته ډالۍ ډالۍ کلم مراد یوسفزی صاحب چې کوم ډېر ډېر ښه شاعر دی ډېر ښه لیکوال دی او زموږ د سوابۍ ملګري چې کوم دی د مرغوز نو دا به ووایي چې د مرغوز څومره ملګري دي یا د سوابۍ د هغه ډېر پکې داسې دي چې مراد یوسفزی صاحب باندې چوکه ورکوي مراد یوسفزی صاحب نه به دلته یوه پوښتنه کوم چې مراد یوسفزی صاحب دا راته وایي دویم کار دی ستاسو ټولنه چې کوم دی هغه سپردي مشاعره لیکي څه وجه ده بسم الله الرحمن الرحیم دا وخت اواز حاضر کوم لوګو دا یاست راغلی پښتو کې ما کارونه وخت اواز ستاسو ډیر مننه کوم ستاسو د ټیم ټول همکارانو او د دې غونډې ملګري شهران راغلي دا اختر د شپې دي زما دا ورسره ټول مسلمانان تاسو زما اواز اوري د هوا په شپو باندې هغې تر اختر مبارکي ډېره مننه کوم سوال دی وکړه حالات داسې دي سیدادې صاحب موږ ستاسو ملاقاتونه په مختلف پروګرامونو کې ادبي روزنه کوي په دې مشاعري زموږ پر ټولنه چې کوم ده مرغزار پښتو ادبي هم مرغزار ټولنه چې کوم ده کوم هر کال دوه مشاعري کوو یو سپردي مشاعره کوو یو امن مشاعره کوو چې سپردي مشاعره مې کړې ده او د امن مشاعره د سپردي مشاعره چې کومه ده هغه خیال دي د کرونا ماحول دی او جمګټه جوړول دي په کار او هلته خلک ډېر زیات راځي نو د خلکو په خاطر او د بیماري خدای مسرف کړې ده دا یو وبا نو د هغې په وجه باندې عذر بولو شو موږ کوشش کوو چې هم په لاسو شي انشاءالله تاسو پرې مشاعره وکړو جی مراد یوسفزی صاحب کتاب په تر اوسه پورې چاپ نه شو ډېره خپلې خبرې مې وکړه کتاب زما په خیال زما د کلي د مرغوزو څلوېښت پنځه څلوېښت زره آبادي ده زما په خیال پنځه کسان په کې کتاب لوستو نشته وجه مخکې خو به خلکو موږ کتاب ته خبر کړم کتاب واغوستو سر چې اصل موبایل نه ګورم مثال فیسبوک ته یا سر کې خپل په کلا او په خلاص فون باندې خپل دغه زار بولې شي نو ډېر کتابونه یا علمیه ده علمیه ده چې کوم خبره ته کوم چې سپلای په شوکیس کې پرتي یي او کتابونه په ځمکه پراتي او دا زمونږ د سوال یو سبب دی زمونږ د کوم زمونږ کوم کتاب سره شوق ساتي کتاب نه اخلي د دې وجه څه ده مراد صاحب چې کتابونو دکان ته ورشي دا مو یو د پښتو کتابو کار بلې دا لویه کیسه ده که زه ته ووایم چې دا عالمي سازش تر پښتو کلتور خلاف وایي پښتو ژبې خلاف دا به غلطه نه زما حساب نشته زما په سکول کې پښتو نشته زما ماشوم د پښتو کتاب چاره چاپ کوم کتاب ما چاپ کړو ما چې کوم پښتو ویلې ده زما په خیال مره چې کوم کشران دي زما شاګردان دي هغه پښتو غوښتل لیکل نه وځي نو کله د بارګلۍ پروګرام یو کله د یو ځای نو کله پکې یې سیوا کوي کله پکې نوم سیوا کوي کله پکې دغه سیوا کوي زما په خیال دا وجه هم کېدای شي چې د کتاب چاپ کولو زما کشر کول د پښتو نیکل سوال پیدا کیږي او ستلم نه ورځي صرف د پښتو د ویلو پورې پاتې ده چې په چوبه باندې ته چې پورته وو په تاسو نیم په پور کې مور خپل نزد کو حد کا وو بقایا لیک نس نشته مراد صاحب تاسو خپل دا وو وایي چې پیلو ور له څه داري راوړي دا هو ته وړاندې کې یا ورته وو دوم څه وخته لږه دې رمضان څنګه دې څه و دا اختر زما کشران دې زیات نستي تقریبا تقریبا دا اختر دې وړي ما سارجان سره کوي ما زه به اورم تاسو اورم تاسو بلنه راکړه تا زه به ډیر اورم نو به اعلان کوم پر حال نو د ودري کې تین سره نو دوه کې تین یو کې تاسو یو غزل درته شي کوم شي شات دا تور مستا په سر د کلی واغستو تور مور مستا په سر د کلی واغستو تور مستا په سر د کلی واغستو تل کرو جش په ما پرز شوې دا زل می اختر مسافرای کې دی دا زل نه کریزي په ما کار شوې واو دا بل کی په سره مګر سره د ټیم سره چې پلاس په نګروزي ولیکل زمانو ها پلاس په نګروزي ولیکل زمانو د زړه سره یو ټول شپن ولې زمانو واه اختر له چرا نه لې مهم دغه پکې دل هغه خپل تلین نه خړلې زمانو واه واه اړې نه مننه سي دا سي زه پر مای شي تاسو یې مګروز افام دي مګروز د ډیر مکول کشران دي یو دې زم دې بس هغه راته وایي یا نظم خو لیکن خبره کوم چې ما سره شته نه راسته مې سره وړي دي دا اوس کومه تیار دي هغه غزل را سره شریک کوم
چونکه زما د لیک محور چې کوم زما چې کومه علاقه لري هغه کوم پرستۍ تر تلګړې د نظر رومانیت نه دوه سایټ ته نو رومانیت د ته موږ سره پښتنو سره رومانیت شته نو څه حالت دي مثال نو خوشحالي صحیح نه کړه ٹھیک شه تاسو خبره کوي چې زما چې کله وای واه دا ام ام پښتو په باغ کې ما ته دا سوال کومه باندې وشو 2015 چې د نایل 11 نه بعد د پښتو شاعرۍ په مزاج باندې کوم داسې اثر راغلی راو پرون چې ما شاعرۍ ملګري ما ویل نو ما ته پوره هغه سوال جواب میرا چې څه سره د نن شو د پښتو غزل بلا خبره د پښتو غزل خبره کوم دا مختلف سنف نه دي او د پښتو د ودی خبره وخت کې ده ما په خیال غزل زمونږ د خپل ژبې دی نه بل ځای نه راغلی دی زمونږ سره پلټه په دا چارې تر نه مکړی ده نور دي او جدید تر سبا ته ور جدید تر تبتل ور کې څه نسته ما لري خو کوي چې جدیدت په شاعرۍ کې خلک نو به اس بګرام غاړو نو ما په خیال ده نور کومه چې مونږ باندې مسلط یا ژبې مونږ انګریزي دا یا نورې ژبې دي نو ما په خیال ده په غزل مزل کې نه راغلي ما ساریا سے تر بلا سره خبر پر چوزا دوګاړي چې هغه مو ته په نظم کې په ډراما کې او په افسانا کې په تکل کې دا نو تعال تر مونږ ته را لېږلي دي مونږ کتلي دي مونږ ته اثر اغستې دي حالانکه غزل دوره د پښتو د ژبې لپاره د زموږ د کلتور لپاره دوره زورور شی نه دی چې دا زموږ د پښتو په مخه بوسي زموږ پښتو چې مخه بیا نه غبر زموږ غبر نصر بیا او زما په خیال زموږ په شاعرانو کې اوس مونږ دا تر وته لاس کسان ناش یو نو ما به مدیر وایي هغه غزل وی ما غزل وی دا نور به غزل وی ما په خیال نصری نظم یا بچانی راوړي یا به مطلب دی چې دا سلغنی راوړي نو غزل وختي کوم تک شی نه بسواد دی د بس کی صحت ما نه لري غزل نه سره شریکو نو مرګرو نه خبره به ودیږي او دوی کوم خپل نمبر ته ریږي ما څنګه وې چې زما علاقه رومانیت پر نسو احساسات دي او جذبات دي هغه ما زیات دي نو کمیت طرف ته دي زیات دي د غزل یو څو شعر نه دي بلاول سه چې تور کاروبارونه او سپین کاروبارونه تور کاروبارونه او سپین کاروبارونه دا یو پکې کمی په نوم د دین کاروبارونه خندا ورپسې راشي وای مونږ داسې داسې خندا ورپسې راشي وای مونږ داسې داسې شروع یې کړ چې پس د ماسپخین کاروبارونه او په بنګو په بارودو د بادار وکیدا په بنګو په بارودو د بادار وکیدا زمونږ د غنم رنگو د ونګین کاروبارونه او زمونږ په کیسکول هم د ستوري ښکته نشي زمونږ په کیسکول هم د ستوري ښکته نشي ستا په پیښور دی په پښین کاروبارونه زمونږ په کیسکول هم د ستوري ښکته نشي ستا په پیښور دی په پښین کاروبارونه او یو دین دی د چا سپین دی د چا تور برګ دستار یو دین دی د چا سپین دی د چا تور برګ دستار سورګیر په سر خیر تک شین کاروبارونه او نرشه یا چا کرشه د نر اوګټه متل دی نرشه یا چا کرشه د نر اوګټه متل دی دا څه په کوي کوم عجبین کاروبارونه او یو ګل کډر په غاړه مراد زرغون نشي یو ګل کډر په غاړه مراد زرغون نشي ستا دشتې سیرا پر بازین کاروبارونه ټول کاروبارونه او سپین کاروبارونه دا یو په کې کوي کوم دي کاروبارونه مانه دې ډېر زړه ده دا هغه نه راځي.